ترتیباً د سورتونو د قرآن نه 32 او په نزول کې 75. دې کې اعاده ده نفي شفیع قاری چې په الله باندې شفاعت کې څوک ضرور نشته. نفي اعاده نفي شفیع قاری. خلاصہ دیکھی دلیل توحید عقلیم دے، دلیل نقلیم دے، ابتدا کی تمہید مع ترغیب، اور دلیل نقلی دے موسیٰ علیہ السلام ابتدا کی تمہید مع ترغیب، اور درمیان کی تبع مضامین، درمیان کی تبع مضامین، آخر کی دلیل عقلی برائے ثبوت قیامت، آخر کی دلیل عقلی برائے ثبوت قیامت، اور دارنگی دلیل برائے ثبوت توحید، دلیل برائے ثبوت توحید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تنزیل الکتاب، تنزیل الکتاب مبتدا، لا ریب فی خبر اول، لا ریب خبر اول من رب العالمین ثابت من رب العالمین. خبر ثانی لا ریب فی، لا نفی جنس، اور ریب اسم دلا، فی خبر دلا، اس مطلب فی کونہ من رب العالمین، فی کونہ من رب العالمین. لا سرد اسم و سرد خبرنا، دا خبر دا مبتدا، دا قاضی شمس الدین صاحب رحمت اللہ علیہ ویلی. ام یقولون افترا، بل دا شکوا، بل هو الحق من ربک لتنذر قوما من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله في سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض، أإذا ضللنا في الأرض. یو صحابی وصیت کړو چې زمړ شم ما به اوسې ځای، زما ایره به وغورځي په هوا کې ورځي. خدای راغون کوي تاریخ دا خبره دی ولې کړو؟ هغه لعلی ما دا خیال چې زه به ورک شم، الله به تر سره زللنا في الأرض، ركشن بزمكة. إذا ذكروا به خروا سجدا وسبحوا بحمده وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم. نبي عليه السلام يوالد سنگل رأي ورته كيف الحال؟ ورته يا رسول الله بخبل عمل وندير يريقم خدا الله رحمت نبي أمید. بسم الله الرحمن الرحيم.